ولی چه مردان چه واقعه ورده یو دنکه خلو ملگرو دی اسفه کسانو سرولی و مره الزام داده چه ده توحین کرده جو خدای توحین هم کرده داده پیغمبر توحین هم کرده ظاهر خبر دا چې دی خو تحقیق پکار دی واری الزام غلط دی ثابت سی چه غلط دا موږ به هم ورسره ولاړ که بالفرض دا الزام صحیح وي بیا هم دوی ته خو حق نه و چې سړی مړی قانون خو هم شته لیکن قانون استعمال سوای هم نه ده او خبره دا کړي اسمبلی چې قانون کا غلط استعمال روکا جائے نو غلط خو په پسې استعمال ہوئی کړي چې یو ښه استعمال نه ده تر اوسه او موږ ګیله دغه ده چې دغه واقعې شکه کیږي چې قانون ولې غلی ده ریاست ولې خاموش ده په دې باندې چې کوم اقدامات ولې نه کیږي نو که ریاست د دغسې واقعاتو لارې خپله نیولای نه به ممتاز قادري پیدا کېده او نه به دغې واقعې صورت جوړېده چې دا کوم ننګور په دې حوالې سره به لږ موږ او تاسو هم ویښې او دغسې واقعاتو په نتیجې چې هغه قوتونه چې موقع یې منډه کړه او فایده ترنه اخلي او دا غواړي چې موږ به دا قانون بدلو نو ته به واضح پیغام ورکو چې چا پلار به هم د نبی علیه السلام په حوالې سره چې څوک یې توهین وکړي دغه قانون بدلولو اجازه نشو ورکولی. جزاک الله. د دې حوالې سره موږ موقف بالکل واضح ده او دا هغه خلک دي هغو خلکو دا خبره کړې ده په اسمبلی چې موږ ټول عمر دا ویلي دي چې دا بیرونی ایجنډې باندې راغلي وخت وخت باندې زموږ هغه خدشات چې هغه قوم ته موږ وړاندې کړي وو هغه صحیح ثابتېږي. دا هغه خلک دي چې کله یې پارټۍ جوړولې د تعاون دپاره اول درخواست یې قاضیانو ته کړی موږ سره به تعاون کوو نن په هغې ایجنډې باندې دا خلک منجسره کوي او د یوې واقعې سهارا اخلي بس قانون عمل وکړو پاکستان اسلامي ریاست بولو او چې په کوم اسلامي ریاست کې د نبی علیه السلام ناموس محفوظ نه وي په کوم مخ به هغه ملک ته اسلامي ریاست وایي په کوم بنیاد باندې به هغه ملک ته موږ اسلامي ریاست وایي په دې حوالې سره واقعاتو نه فایده اخیستل خپل سیکولرزم دپاره خپل لیبرالیزم دپاره خپل خواهشاتو دپاره د دې اجازه نشو ورکولی تحقیقات دې وشي که چیرې واقعتا دا سړی مجرم نه وي موږ هم درسره ولاړ که بیا مجرم هم وي بیا هم چا ته دا حق نه ورکو چا دې په خپله قانون په لاس کې اخلي او خلک دې مړې په سړکونو باندې لیکن د دغې واقعې دا فایده اخیستل نن به ته په اسمبلی چې قراردونه پیش کړه او ترمیم به پیش کوې چې دا قانون ختم کو یا به دا وایې چې قانون غلط استعمال ته وایې چې غلط استعمال دې سره خو موږ اتفاق ده خو ما خو دعوه دا ده چې په قانون سره عمل نشته که عمل وایې دا راځي به خلکو نه دي الله پاک دې په دغه ملک کې الله دې خپل اسلام ته خپل دین ته حفاظت ورکړي او موږ په کار ده چې خپل د مورینو ځان خبر کړو داسې حالاتو کې به موږ خپل موقف واضح کوو او دنیا ته به دا پیغام ورکړو په پاکستان کې دغسې اجازه تاسو الله پاک دې موږ ته همت راکړي الله پاک دې موږ من شي او له مشکلاتو نه به الله تعالی په خپل حفظ او امان کې وساتي واخر دعوانا الحمدلله جزاک الله.